دا درې رنگه بیرغ زما ایمان دی سر د اخلاص شو په دې باندې مې سر او مال قربان دی سر د اخلاص شو که زه د دې دنیا په هر یو ګوټ کې ژوند کوم خو اصلي کور خو مې لوی افغانستان دی سر د اخلاص شو او په تا باندې به بد لګي خو واوره ګیلمن خو افغان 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 دی سر دې خلاص شو سلامونه نیکې هیلې احترامات ټولو لر او بر پښتنو افغانانو ته خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ خوندور د صحت او د عزت په جامو کې پټوي دا چې د کرکټ لوبې شروع دي نو زه اول د سر نه بخې د کرکټ هیڅ شوق دغه نه لرم خو البته لکوم وخت نه چې د افغانستان ملي لوبډله د میدان ته راغلی ده او مقصد زمونږ ملي لوبډله په دې میدان کې لوبیږي نو له هغه وخته چې کله هم د افغانستان میچ ته هر چا سره وي موږ یې ډېر په شو ګورو خپل کارونه بارونه ورته پرېږدو خو میچ خامخا دلته سره د درې رنګه بیرغ تر سیوري لاندې ګورو نو مقصد نن د پاکستان او افغانستان ترمنځ لوبه وه زما د اول سر نه وضاحت کړی و چې مقصد منافقت بیخي زما نه نه کیږي زما چې زړه په کوم خواوی زه هغه په جار وایمه د افغانستان د ملي لوبډلې کلک ملاتړی وم یم او وم به او موږ په خپلو ملي اتلانو په دې لوبغاړو باندې ویاړو نن یې ډېره زبردسته او خوندوره لوبه وکړه نور ګټل او بایلل دا د لوبې حصه وي خو زه د افغانستان ملي لوبډله دومره په شوق ولې سپورټ کومه چې زه د کرکټ سره هیڅ علاقه نه لرم خو زه بیا هم دا لوبه سپورټ کوم ځکه چې واحد د کرکټ لوبه ده چې په ټوله نړۍ کې افغان ملت د هر مکتبه فکر خلق سره په یو اتفاق په یو اتحاد په یو خوله وي او خپله ملي لوبډله ډېره په مینه په جوش او په جذبه سپورټ کوي دا د یوه خبره بله خبره دا چې په نړۍ کې په دې څلوېښتو چې زه پیدا یم په افغانستان کې زه له دې خبرېږم چې نن هلته دماکه وشوه نن هلته کسان مړه شول نن هلته بمبار وشو نن داسې وشول نن هغسې وشول واحد دا د کرکټ لوبه ده چې د افغانانو په دې غمځپلو مخونو په دې غمځپلو څیرو خندا راولي د خوشحالۍ لامل یې ګرځي نو زه په دې خاطر دا د افغانستان ملي لوبډله ډېره زیاته سپورټ کوم او په هر لمانځه کې پار دغه کې دعا ورته کوم له زړه نه چې خدای پاکه په هر میدان د دوی بریا نصیب کړي زه فقط په دې خاطر البته زما د کوزې پښتونخوا ډېر پښتانه ملګري ما ته په کمنټونو کې زه په کیسه کې نه یم هیڅ ضرورت نه لرم چې زه چاته وضاحت وکړم خو او فقط د دې خبرې دپاره چې دوی پاید په دې پوه شي یو خو افغانستان زمونږ لوی کور دی زه په ډېر ویاړ او افتخار وایم زه چې په بحرین کې هم په یو ځای بل ځای کې به ما مبارزه کوله خلکو به ویل چې ته آیا او دا یې ته بیا چې وطن ته راشي بیا به دا وي نه زما مینه د دې بیرغ سره او د لوی افغانستان سره له زړه نه ده زما په فطرت کې ده ما ته پلار او نیکه ویلي دي ما ته تاریخ ویلي دي چې افغانستان ستا کور دی ستا ټاټوبی دی افغانان ستا ورونه دي سکنی دا یوه وینه یو وجود یو دستور یو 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 رواج یو کلتور دی نو زه په دې خاطر د افغانستان د ملي لوبډلې سپورټ کوم چې افغانان ډېر سخت جنگ ځپلی دي بالخصوص زمونږ د بر افغانستان پښتانه افغانان مونږ هم ډېر زیات جنگ ځپلی یو په مونږ خپل داسې ظلمونه وحشتونه تیر دي چې حد یې نشته خو د دې کرکټ په وجه افغانانو په دې غمځپلو څیرو باندې خندا راځي په خدای قسم د افغانستان په ماته زه نور نه خفه کیږم خو په دې زه ضرور خفه کیږم چې د افغانانو په دې غمځپلو څیرو په ایمان په رب قسم که نور غم لیدلی شو یا وښ کې لیدلی شو دوی هلته په دوبۍ کې افغانان مزدوران دي ډېر خواریکشه محنت کشه خلک دي په غټو بیو باندې ټکټونه واخلي بیا خپل کارونه پرېږدي د کرکټ سټېډیم ته راشي په ډېر لویه هیله او تمه د ډېر جنګ ځپلی کړېدلی دلای خلک دی په دې خاطر چې زمونږ ملي لوبډله موږ ته بریاوي راوړي او موږ خوشحالۍ پرې ولمانځو په دې خاطر هغه راشي نو زما فقط او فقط دا سوچ وي چې خدای پاکه د افغانانو په غمځپلو زه په ایمان درته وایم که زه دا اوس وجود زړه ذهن ضمیر مې چې کوم دي که زه بیخي په بل مذهب په بل ملک په بل هیواد کې هر چیرې چې زه پیدا شوی وای فقط د افغانانو د څلوېښت کاله چې دوی په لمبو په ورونو کې سوځي زوریږي ژوبلېږي
کزه د بل هیواد وای او زمونږ سره د افغانستان د ملي لوبډلې لوبه وای په ایمان چې ما بیا هم افغانستان د انسان په خاطر دا خو چې زه افغان یم پښتون یم مسلمان یم دا ته پرېږده چې زه بیخي د بل هیواد هم وایو د افغانستان سره مو سره سخت مخالفت وای بیا به هم ما د افغانستان ملي لوبډله فقط په دې خاطر سپورټ کولی چې افغانان ډېر ځورېدلی دي ډېر جنگ ځپلی خلک دی ډېر دردېدلی خلک دی فقط به مې په دې سپورټ کولی چې نه د افغانانو نن په خوست کې یوه کونډه ښځه یوه کونډه بوډۍ سرتوره په دې خاطر حلوا ویشي په کلو کوڅو کې چې زموږ ملي لوبډله موږ ته بریاوې راوړي یعنی د افغانستان ځورېدلې کونډې بورې خویندې میندې یتیمان ماشومان ټول په دې دغه ناستی چې موږ زموږ ملي لوبډله موږ ته بریاوې راوړي نو فقط په دې خاطر ملي لوبډلې کلک ملاتړی یم او له ټولو پښتنو دغه خواست کوم دا دلته چې زموږ د کوزې پښتونخوا په کوزه پښتونخوا کې زموږ مقصد په ټوله د خیبر پښتونخوا کې چې کوم پښتانه دي دا بیخي په دې ماته پیغور مه راکوئ یا داسې سوچ مه کوئ چې مقصد ته بیا او دا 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 خبرې نه زما په سوچ کې راځي او نه زه دې خبرو ته وخت ورکوم خو فقط زه دا درته وایم چې د افغانستان ملي لوبډله زه په دې خاطر سپورټ کوم چې د افغانانو په دې غمځپلو څیرو نور خفګان نه شو لیدی او فقط مو دغه یوه هیله ده چې د افغانانو په دې غمځپلو څیرو په دې غمځپلو مخونو خندا او خوشحالي په سکرین باندې ووینو یا یې په فیسبوک ووینو یا مخامخ دلته چې کوم زمونږ افغانان پښتانه ملګري دي د هغو په مخونو خندا ویلو نور د کرکټ لوبه ده د کرکټ لوبې په سر چاته سپکې سپورې ویل یا چاته کنځا کول که هغه هر څوک وي بد خبره بد کنځا کول چاته بد رد ویل دا د خپلو اخلاقو نمایندګي کوي ترجمانی کوي چې ستا تربیت څنګه شوی وي ستا تربیت خلکو ته ظاهروي چاته د چا د خور مور په کنځا په بدو ردو ویلو څوک هیڅوک څه نشي کولی مونږ خو فقط د ټول افغان ملت بیا بالخصوص د ټولو پښتنو د عزت او د حیا د ناموس په خاطر دې میدان ته ردنګلی دي د مبارزې میدان نو که څوک موږ ته زر کنځاوې هم وکړي موږ د چا خور او مور ته بد رد نه وایو ځکه چې د دغو خویندو میندو د عزت او د ناموس خبره کوو ژغ کوو نور مظلومان یو بې وسه یو فقط د غږ وس لرو غږ مو ورته پورته کړی دی کوو یې نو زه به څنګه هغې خور مور ته کنځا یا بدرد وایم چې د کومې خور په سر ما خپل سر او مال ما خپل هر څه په اور سوځومه خو د دوی د عزت د دوی د ژوند د دوی د ښه دغه په خاطر مقصد زه مبارزه کوم نو فقط مې دا خبره کوله چې زه د افغانستان ملي لوبډله په دې خاطر سپورټ کوم چې موږ د افغانانو په مخونو هیڅکله خفګان نشو برداشت کولی او نه دا راته قابله قبوله فقط موږ دا وایو چې د ځورېدلو کړېدلو دردېدلو افغانانو په مخونو چې په هر حال وي چې موږ خندا ووینو خوشحالي ووینو اتفاق ووینو د دوی خوشحالي چې په هر څه کې وي زموږ د افغانانو نو موږ ته هغه هر کار د ملاتړ وړ دی او د کلکې ملګرتیا وړ دی په کوم کار چې زما غمځپلي افغانان خوشحالېږي خدای مو خوشحاله لره نن ډېره ښه لوبه وشوه ډېره خوندوره لوبه وشوه د لوبې ګټل او بایلل دا د لوبې حصه ده موږ په خپلو اتلانو په خپلو ملي لوبغاړو په دې خپله ملي لوبډله په دې خپلو اتلانو ویاړو نو په میچ کې به خامخا د چا نه غلطي کېږي د چا نه به بال خطا کېږي څوک به کیچ نشي نیولی د چا به څوک چې موږ د ډېرو منډو توقع ترې لرو هغه به په صفر باندې اوټ کېږي په څه خو موږ به خپلو اتلانو ته خپلو ملي لوبغاړو ته بد رد یا د هغوی نه ګیلې دا به نه کوو هیڅوک دا نه غواړي چې زه دې ماته وخورم خو دا د قسمت خبره ده او دا د لوبې حصه ده ګټل او بایلل نو خپلو لوبغاړو ته خپلو اتلانو ته درناوی ورکوي دوی تشویق کوي دوی سپورټ کوي د خپل درې رنګه ملي بیرغ تر سیوري لاندې د خپلو ملي لوبغاړو ملاتړ وکړئ افغانان په خپل منځ کې د ورونو غوندې یو شی سره یو بل ته مینه ورکوي قدر ورکوي بالخصوص لر او بر پښتانه افغانان چې کوم دي دا د کرکټ د لوبې په سر خویندو میندو ته خپل عزت و ابرو ته دغو ته بد رد مه وایاست په خپل منځ کې مینه محبت وکړئ لوبه ده بس لوبه د لوبې په ځای پرېږدئ نو د دې خبرې بیخي دا نشته چې موږ دا خبره لیا نفرت ته بیایو لیا او البته دا زه وایم چې افغانستان چې بریا ترلاسه کړې وای د افغانستان په بریا له زړه خوشحالېږم خو بایلل او ګټل د لوبې حصه ده نو چې لوبه
مو ونګټله بریا مو نصیب نشوه بیا هم باید په خپل اتلانو په خپل لوبغاړو افتخار وکړو او ټول پښتنو ته د قدر د مینې د ورورولې درس ورکو او دوی ته دا وایي چې موږ او تاسو خپل ورونه ورونه یو یو بل په منځ کې کرکه نفرت خورول یو بل ته بدرد ویل هیڅ معنی نه لري نو باید یو بل ته مینه محبت ورکو وایي شور کا اومدی په شور نه ځي دوی خپل تاریخ ته مختور نه ځي پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو درسره ځينه نو مقصد مو یو بل ته په مینه محبت دعوت د ورورۍ ورکو ډېره زیاته مننه خدای مو خوشحال لره هر چېرته چې وایي خپل مظلوم ملت په دعاګانو کې درسره یاد ساتي وایي که د وطن په ننګ شهید شوې په تار د زلفو به کفن درته ګنډمه او زما جانان ملي بیرغ دی تور یې زلفان سره یې لبان شنه خالونه او تله ملانه تپوس وکه چې ګناه خو نه ده زه مې له درې رنګه بیرغ ځان ته کفن جوړوم مینه او مننه